السلام علیکم مرګرو یو زلیبیا د یو ډېر زبردست ډرامې سره حاضر شوی هم د کمې نوم دی رانجا رانجا کوي او دا بچګم دی تاسو ډېر زر په هم پښتون باندې ګورئ نو دا غینه مخ کې زدر سره د ډرامې اوله برخه شریکوم په اوله برخه کې کیسه شروع شي کیسه دا د نوري نوري په بس کې روانه وي او سوچ کوي د خپل بچپن د نوري مور او پلار چې کوم دی د کباړ کاروبار کوي او ډېر زیات غریبانان وي مطلب کباړ راټولوي په ډیرانونو باندې ګند کې ګوتې وهي او د نوري دغه کارونه بالکل نوي خو هغه د بچپن نه مور نوري ته وایي چې ته به کباړ راټولوې د نورو روریانو او خوریانو سره خو نوري چې کوم دی یوه ورځ د یو کور ته دننه شي په کوم کور کې چې وه د پوخ عمر ښځه د سپارې سبق ښیي هلته ودرېږي او هغه ښځه ورته اشاره وکړي او نوري د ځان سره کینوي او بیا ورته د اودس طریقه وښیي او مخ لاس ورته وینځي ولې چې نوري ډېره زیاته ګنده وي او په کباړ کې ګوتې وهلې وي بیا د هغې په سر باندې لوپاټه یا سادر نه وي نو هغه ښځه دې تپوس وکړي ورته وایي چې ستا لوپاټه څه شوه ته خو ډېره زیاته لویه شوې او ته سادر نه پسروې او بیا چې کوم دی خپل یو سادر ورکړي ورته وایي چې دا په سر کا بیا چې کوم دی دوه یو ښځې بله ورځ هغه پخې ښځې له راشي او ورته وایي چې د دې ماشومې سره زموږ لوریانې بچي سبق نه شي ویلی ولې چې دا ګند کې ګوتې وهي نو هغه ښځه ورته وایي چې ولې رب ستاسو دی صرف د دې حق نشته دې ماشومې ته به زه هم سبق ښیم ورته وایي چې تاسو بې شکه ماله هدیه فیس راکوئ خو زه چې کوم دی ډېره مجبوره یم خو بیا هم دې جینې ته زما سي سبق ښیم که ستاسو خوښه وي ټیک ده ګني تاسو خپل ماشومان ماله مه رالیږئ نو هغه ښځې حق یې حریانې پاتې شي چې دا ښځه دې ماشومې سره څومره مینه کوي او سبق پې زده کوي نوری په یو ریل گاډي کې اوخیږي او بیا سوچ کوي په کومه کې چې هغه د کتابونو سره ډېر زیاته مینه کوي او د کباړ نه روغ روغ کتابونه راخلي او ځان سره یې جمع کوي په دې خبره هغې سره د مور هر ټایم جنگ وي چې ته دا کتابونه ولې راخلې او زموږ سره کار نه کوې خو نوري ورته وایي چې وګوره دومره کبرجن خلک هم شته چې کتابونه په ډیران باندې په ګند کې غورځوي دغه خزه دا ټول خرق جنت مور وای نو یو ورځ د نوري د جنت مور سره ناستوي بیا ورته وای چې سبا خوري نو ورته وای چې او بیا ورته وای چې حلوا می اخی دار وای خلا د نوري لاسونه غندوي ورته وای چې لاسونه ورته وینځ لاسونه ورته وینځي او بیا چې کم دی هغه حلوا خوري بیا لګه شی په پاستر ته پوس او کی چې ته مور سره ولی جنگونه کوي ورته وای چې زما مور په غند کې ګوتی وای او هغه غندګيري زما نه خوخیږي مان دې هر رنگي واخلی خو په ګند کې ګوتې نشم وهلې کومه چې زما مور او زما ټول خاندان کوي ټول خلک مونږ ته سپک ګوري زه دا نشم کولی چې د خلکو جوټه وخورم بیا وته مور جنت وایي چې استاد پاره به زه کوشش وکم په ښار کې یوه ښځه ده د هغې بچو ته به ما سبق ښودلو هغې سره خبره کوم هغې د کپړو فیکټري ده په هغې کې به درته کار وګورم او مالته به ورسره غوسیږي نو نوري به دې خبره ډېر زیاته خوشحاله شي او بیا ورته وایي چې دا به کله وي زه خو هر رنګې کار ته تیاره یم خو دا ګند نه چې خلاصه شم ورته وایي چې ته مور نه اجازت واخله زه هغې ښځې سره خبره کوم تا به چې کوم دی هلته ورولیږم نوري په ډېره مشکل د خپل کور نه اجازت راواخلي د هغې پلار چې کوم دی چرسي وي او بد عملي کوي هیڅ کار روزګاري نه وي او مور یې هم په پردو ډیرانو باندې کباړ راټولوي نو نوري ورته وایي چې زه غواړم چې زه کار وکم او تاسو له به روپۍ هم راوړم نو مور او پلار یې اجازت نه ورکوي خو هغه بیا هم اجازت راواخلي او بیک راواخلي د جنتې مور کور ته راشي نوري په کټ کې ناستوي د جنتې مور انتظار کوي چې هغه راوځي نو څه روپۍ ورله ورکړي نوري ورته وایي چې زه په دې پسې نه وم راغلی بس تا نه مې دعا غسته ولې چې زه ځم نو هغه ورته وایي چې دا روپۍ ځان سره کېده په کار به دې راشي او بیا ورته وایي چې ته نیک کار لځې او ستا اراده نیکه ده نو زما دعا به تا سره ولې نه وي او بیا ورته نوري وایي چې زه به کوشش کوم او تاته به یو د شکایت موقع هم نه میلاویږي او بله دا چې زه به یو میاشت دوه پس بیا د لسم امتحان هم ورکوم نو ته به ډېره زیاته په ما باندې فخر کوې او بیا ته اجازت واخلي او روانه شي
نوري پټه بنگلې ته را دننه شي نو کار وته دروازه کولاو کی او دننه راشي د کور مالک ورته وی چې اسې خو مونږ هر یو نوکار ډیر په چان باندې ساتو خو تا د مور جنتې سفارش راوړې دي نو د شک گنجائش پکې بالکل نشته تاله څه کار درځي او بل دا خبره ده چې تبا ډیر ښه کار وکې زه امید لرم دا ورته وی چې څه هم کار وینو زه کولای شم ورته وی چې بل ورځ به د فیکټری د بوزم او تبا کار وګورې بیا به پیسې ستا په مطابق باندې درکوم ورته وایي چې ته ماله هر څو تنخوا راکوې ماته منظوره ده او که کار ماله نه راځي نو د څلورو ورځو خبره ده زه به یې زده کړم ولې چې زه ډېر زر کار زده کوم هغه مالکین نوري یوې کمرې ته بوزي ورته وایي چې دا ستا د رهایش کمره ده یو دوه درې ورځې دلته اوسېږه بیا به د کمرې انتظام وشي نوري ورته وایي چې دا کمره خو ډېره زیاته ښه ده د دې نه ښه به چېرته وي او بیا چې کوم دی کینی په کمره کې مالکین ورته وایي چې زه تاله روټۍ رالیږم نوري دلته کتابونه وګوري او یو کتاب را اوچت کی ولی چې د هغې د کتابونو سره ډېر زیات شوق وي بیا چې کوم دی یو نوکره ورته راشي او ورسره کینی ورته وایي چې ستا دپاره مې روټۍ راوړه دا روټۍ واخله او بیا ترې د نوم تپوس اوږي ورته وایي چې ستا څه نوم دی زما خو رضوانه نوم دی او زه د څلورو کالو نه دلته کار کوم دا ډېر ښه خلک دي بس دلته ښه په سهولت باندې زه اوسېږم او ښه برتاو کوي د نوکرانو سره بیا نوري ته د بیډ بندوبست اوږي او ورته وایي چې دا ستا بیډ دی دلته اوده شه په سهار لا نوري کارخانه ته په وخت باندې لاړه شي او هلته سوپروایزر ورسره ډېره سخته رویه کې خبرې کوي ورته وایي چې ستا څه نوم دی او بیا ترې ګوته لګوي ورته وایي چې ماله دستخط راځي زه دستخط کولی شم دستخط یې واخلي او یو کار ورته په حواله کړي بل سهار لا د کور مالکین کوچ سیاتا پوس اوګي چې نوري چرته دا ورته وایي چې هغه خو سهار وختي فیکټری ته لاړه نو هغه هم حیران شي ورته وایي چې دومره وختي څنګه لاړه بیا چې کوم دی د هغه خاوند حاجی صاحب راشي ورته وایي چې ولې پریشان یې ورته وایي چې داسې یو نوکر هم راوستې ده نوري ډېره خجینې ده او ډېره په وخت باندې فیکټری ته تللې ده هېڅ یې هم نه دي کړې نه یې ناشته کړې او نه یې چای هېڅ یې هم نه دي څکلي ورته وایي چې هېڅ پریشان شانه کېږم او دا به د هغې څه بل مقصد وي کم ته چې ته ایمانداري وایې خیال ساته په نوکرانو باندې ورته وایي چې نه هغه د مور جنتې په سفارش باندې ده هغه ډېره ښه جینې ده نوري سهار وختي د یو دوکان په مخ کې ناسته وي بلیک دوکاندار راشي او دوکان کولاوي ورته وایي چې ستاسو څه کار و ورته وایي چې هېڅ کار مې نشته بیا دوکان کولاو کی او ورته وایي چې ستا په دوکان کې څه دي هغه ورسره خبرې کوي په دې ټایم کې ورته وایي چې راځه اوګورا او نوري ډېر زیات ساده وی نو دکان ته دننه شي او سامان پکې ګوري په دې ټایم کې د یو هوټل شاګرد راشي ورته وایي چې ساحل اروړه د سوخته ورته وایي چې د دې خو ماته پته نشته خو په یو پیاله چایو باندې راضی کې دی شي د نوري باره کې غلط سوچ وکي دې سره دا برخه پای ته رسی د نور برخه د پاره زمون چینل سبسکرایب کول ماهر وایي که ویډیو مو خوښي ویډیو لا یو لایک ورکړئ ملګرو سره شریک کړئ او په کمنټ کې خپل رایه ضرور راکړئ ډیر مننه.